بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دا یو حقیقت تے چنن سبا سوکم د منشیات پیروشو خلافو لینڈ مافیا خلافو یا د ظالمانو خلاف آواز اچتائی نو اغتا با نقصان ضرور رسی. دا یو حقیقت تے انو عجیبہ ہم تے وقت رالے چی سوک دا حق خبر کئی دا ظالم خلاف آواز اچتائی نو اغتا با اغا سمگلرانو اغا لینڈ مافیا اغا بدماشان چی کم دنو اگر تب خام خان نقصان نہ سہی. زماں مطلب کہ کم دن اگر دار ہے سرپرست خان مکسر موجود دے دپ کراچے کی اوڈیر خو جون تیر کڑے دے یہ اوڈیر سپا جون دے تیر کڑے دے او دو اکثر چی کم دن دو منشیات پر روشو دو بدماشانو دو دی خلاف جہاد کڑے دے نو دو اگر جہاد پاگئی ماں دے خون لگی دو اگر خبر چی کم دے دو پریس کانفرنسو مکو ڈی آئی جی پوری لڑو چی بھائی پر کراچے کی چی کم دا ددکم لوکیشن دے نو اگر دائی کی منشیات چی کم دن ڈیر زیاد شوی بھی نو دد آگی خلاف آواز اچت کو آگا تاسو پا میڈیا مانیم کتلیو پا الیکٹرانک میڈیا مانیم کتلیو پا پرنٹ میڈیا مانیم کتلیو نو آگا پا آگی خلق مانی ڈیر بدو لگے در نو دد خلاف یو ڈیر غٹ سازشو شو او یو جیلی پر چو شو خو آگا دا خبرا وی چی زی زی نو امازول ورازی نو حقیقت چی کم دن آگا بیا دا کی سامنا کی گی دروغ سے کم دن آغا شکست کری او حقیقت سے کم دن آغا دا جیت تاغی وی نو آغا سرپرست خان سے کم دن پاگی کی سرخروش اللہ تعالیٰ بری کو او چھ کم خلق دمان دی آغا پرچہ کری ہوا کم انٹی نارکاٹکس والا نو آغای پخ پلا ہوئی تی دا منگ سر ڈراما شوئی دا منگ تا چھا دروغ انفارمیشن را کرو ہوا یو جیلی نگا جوڑ شوئی دے نو نن دا دے سرپرست خان سے کم دن منگ سر موجود دے نو دروغ پرچہ ہوا انو بس اللہ تعالیٰ دلہ چکم دنو آغا دا خبرا چی حق چکم دنو گتا دا حق وی نو دے حق پرستو نو اللہ تعالیٰ دلہ گتا ورکڑا نن منگ سر موجود دے منگ بدا غی واقعی بارا کی سرپرست خان سر خبرا کو چی دا خلق سو کو دا دی مقصد سو نو سرپرست خان دارا تاوائی جی نو بے خو منگ تاسو تا مبارکی در کوو چی تاسو دا خلق دا پارا دا منشیات پروشو خلاف چی کم تاسو آواز اچت کا پاگی کہ تاسو جیل تا لڑائی پا تاسو دا دروغ پرچو چوا تاسو دا جیل صوبتو نا برداشت کرلو خو حق چی کم دن آغا پتا چی کم دا آغا دا حق وا نو دا رتا ہوئی جی چی دا واقعی یسا وا او دا ولی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا تون اللہ اول خوزا دا علیزی بای دا آغا دا میڈیا مرگرو او خاص کر کے زمون دس بابای چھ کم دوستانو منگ سپورٹ کریو دا غیر دا طول شکریہ دا کھوما پر سرا دا دے خبری لگ واضح خط کول غوار چھ پا پاکستان کی موجودہ حالاتو کی درے ماپیاس چھ کم دن دا دیر زرہ ہو رہی دی یو لینڈ ماپیا چھو تا منگو پاسان ٹوکو کیا دا لینڈ ویور ویلے کی گی یا منشیات ماپیا چھ کم دا او یا کرپشن ماپیا چھ کم دا دا دے خلاف چھ سو کم آوازو چھتای ناغتا دا غرنگی تکلیفونا دا غرنگی صحبتون چھ کم دناو برداشت کری لکھا دا منگ چھ برداشت کریو خو انشاءاللہ چا سر چھ دا قوم دوائی دا چا چھ ملگری مخلوصی او دا چا چھ نیت صفائی ناغتا چھ کم دن اخپل منزل لنڈی او غا چھ کم دنو اخپل منزل تا زر رسی زر دا لیزائی بائی پا تواسط باندی دا خبرہ کول غوارم سنگ چھ پا کراچے کے زی پا زی ماندی منشیات عام دی آئس دی پوڈر دی چرس دی وغیرہ وغیرہ دا سی منگ چنن گورو زمانگ زی لسوابیم پا دی پوزیشن باندی روانا دا که تیر رپورٹونا منگ را واخلو نزمانگ پا زی لسوابی که چکم دن پا تیر امیش که دویش خودکشی ریشی بی دا دی مین ریزن چکم دن دا منشیات تی نلیازا منگ دا زی لسوابی دی عوام تم دا یو پیغام ورکو چه صاحب از منگ اللہ اخلی زکا چه اغوی دا مرگ ورکول والا زیم زندگی ورکول والم زیم نزد که سوابی چه کم زبانان دی کم سوشل ورکر دی کم سیاسی خلق دی اغیی تم دا خبل طرف ندا پیغام ورکوم چه جوتا کیسو ندا چه اس نشی کولی اللہ دا پارا را پاسی پا دی اخبرو بچو باندی پا دی اخبرو زبانانو باندی پا دی اخبر علاقہ باندی رقم مکی دا پا تیر امیش که دویش خود کشی وی اس نه چه برا روان امیش که دا خود کشی سلو تا ورسی او رو رو دا اور چه کم دنست تاسو کورت را دنن نشی ندا دا پارا زیو زل بیا سوابی چه سمرا خلق دے کاغا پا ار پاٹائی کی دی کاغا دا ار قسم ایکٹیویٹیز کئی پا سوشل میڈیا باندے کئی پا دا سے پا میدانے کئی پا سیاسی اندازے کئی ناغی ٹھوڑا دا زمادہ دا رخواست دا جوزل دا منشیات و خلاف دیرا پاسی او دا خپل نسل دے بچ کرے شی زکا چه پا تیر ٹرم کی زمانگ زل سوابی چه دا پا تعلیم کی نمبر وان وا پا
پدې ټرمپ کې چې کوم دنه اوس چې کوم وخت روان دی پدې کې زموږ خودکشي کې چې کوم دنه الله سبحانه د منشيات الله سره چې کوم دنه بیک نمبر باندې روان دی الله سبحانه د استفوا واقعي چې د دې اصلي حقیقت څخه د لغون ته روش نه ورته زموږ دا واقعیا چې کوم شی و نه دم دغه وجوهات چې موږ د منشيات موږ په خپل علاقه کې زه ان شاء الله منشيات چې کوم دنه نه پردم په کې امانای کې او دغه خلاف موږ چې کوم دنه تیر د لستو کارو نه غټ جدوجہد کړه دي او غټ غټ داسې ځوانان چې کوم لګاډي چې کوم وي جزاب ازان تا بیزان وی نغا دے منگ بندی کری وی دا اغ خلقو یو ردی عمل جوڑ شو او انٹری نارکوٹا سپور سرا اگر چکم دن میس گیٹ کلا او زمان پزے کی چکم دن دا منشیات اور زول خو دا سلیم بای خبرا دا دروغ و مزل چکم دن لند وی رختیا رختیا یا غصو پٹو لینش لکل چاگا واقعا وشو بغی بندی جیائٹے نی جوڑی شوی ان دا ٹوٹل